ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن حديث كتاب الله، فإن هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. صدق الله خالقنا العلي العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله خالقنا العلي العظيم. درش الفيصل. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حمد سنادي فاكر دقالة الله جل جلاله عم نواله فقرآن عظيم فاكي وإنسانان طوائي: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. إيه إنسانا تاسي تشيش بدوكا كي تولي أسلا أخبر رب كريم ذاته وسط ما غرك بربك الكريم كي علماء كرام دعوائي وي الله واي وإنسانان تأيه إنسانانو كم داسي کار تی په دوکا په فریب په چلبازي کې اچولي از دماغونه در سرخولي چې زه په دغه کار خپل خدای خوشاله کم، په دغه کار به خدای خوشاله کم، په دغه کار به زه خدای ته د دغه نعمتو حساب کتاب ورکم. بعض علماء کرام اوس په دې آیات کې بل کم تشریح کوي. علماء کرام وهي الله جل جلاله إنسانان تعمل وكري يا أيها الذين آمنوا يا خلقوا آمنوا كم تاسي بما إيمان ورد وس إيمان خو هر چارا ورد هر چارا كلمة ويلا: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. زګوایو کوم په دې خبره باندې چې خدای یو دی، بل شریک نه لري، بنده نه لري، بل یو معبود بل ذات نسب خدای ماس سب د خدای عبادت کو هغه یک تنها دی، شریک نه لري. او زګوایو پر دې خبره وکم چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د الله اخر رسول هم دی، بنده هم دی، زما ایمان هم پر هغه باندې دا آمنوا بعد الله وايي واقيموا الصلاة واستاسوا المنزل هذا بيونا واي ټول انسانان رالو دنیا ومځکې سرته ټول انسانان پنځه وخت لمونځونه کې لګیا دي خپل عبادتونه کوي. بیا الله امر وکړی: وآتوا الزکاة. بیا هغه انسانان د روزې په میاشت کې آباد کړي، شاته یا مخته خپل د زکات ټوله مال د خمرداره دنیا هغه خپل حلال صفا دنیا زه وایستللی دی که بیا وایي مخکې بیا نور سلاسې بل آیت کې بیا یې وصوم رمضان تاسې روزې ونیسئ. بیا دغه څو میاشتې مخته 2 میاشتې مخته ټول عالم اسلام مسلمانان څلورم فرض دی پر ځان کې راوسئ، روزه یې ونیوله. بیا الله وایي:
چې حج وکړي حج ته ولاړ سي والي نو له پرون نه د درېیمه شمه ښه نن د اختر د میاشت 15 روان ورځ د پاکستان په حساب کې 14 روان عربستان په حساب کې 15 ده نن پرون اول ورځ حاجان صاحبان زیاته د حج عبادت ختم شو زیاته حج نست بیا به د کار او دغو شپو ته به انتظار کوو 15 عبادت چې پر چا فرض او پر دا ټینګ کوي اوس 15 سره عبادتونه اوس مسلمانانو 15 سره عبادتونه پر ځای کړل پرې کړل اوس علما کرام وایي اوس خدای وایي ما غرک بربک الکریم ای خدای انسان اوس راسه وما ته راسه په کومه خبره به ته ماته حساب راکړې نوزې سم وکړې تا روزه سم وکړه زکات یې پسې معنا ده روزه دې سمې ونیوله دا اوس چې ته پرون اول ورځ حج پارې اوس حج شپې ختمې شوې ایا تا د حج پسې معنا وکړه اوس دغه انسان علما وایي چې انسانان خطا دي په دا خبره باندې انسانان لیوني دي په دا خبره باندې چې زه لمونځونه کوم په لمونځو کې به ځان ستړی کړی بس دغه لمونځونه زما لپاره کافي ده که د خدای خوښ وه بس دا لمونځو به ځان خلاص چا په روزو باندې خپل زور کښلی دی په روزو به له خدای ځان خلاصوم چا په حج کې دا اوس ځان ستړی کړی د بعضې حاجان خو لاړه پکې شهیدان شول هغه خدای تعالی رحم ورباندې وکړي بیا به دغه انسانان علما وایي چې ته به کوم اعمال خدای ته ورکړې لمونځونه به ورواخې ورکړې کلمه به ورکړې روزه به ورکړې زکات به ورکړې حج به ورکړې کوم عبادت به خدای حضور ته پیش کړي ما غرک بربک الکریم ای انسانه ته چیش په دوکه کې اچولی چې ته په دغه عبادتو به له ما ځان خلاصوې ته به چیش په دوکه کې اچولی الله وایي فرشتو ته څه ټیم وکړې لاړ شه د مځکې مځکې ته ووایه چې ما ته لږ خاوره راکړه زه له تا څخه یو انسان جوړوم بیا پر تا باندې به ژوند کې پر تا باندې به لوړ اوسېږي بیا بېرته په تا باندې ننوځي په تا کې ختموم ورځ محشر ما به جلا یو ځان ته جسد او روح ورکړی بیا به ما ته حساب کتاب راکوي بیا ته خلاص ځکه چې انکار کولی د انکار کولو څخه مخته ملایکې او فرشتې دا ټول راغله د الله حضور ته چې یا رب العالمین ذات چې انسانان پیدا کړي انسانانو څخه مخته جنات پیدا کړي پیرانانو پیدا کړي هغه پیرانان هم د مځکې پر سر اوسېدل هغو د مځکې پر سر سرکشي کوله ظلمونه کول قتلونه کول د یو بل انسانیت د پردې خیال یې نه ساتلی هغو پیرانانو به د مځکې پر سر فساد خور کړی ولی دغه انسانان مه پیدا کوه دا انسانان به دغسې د مځکې پر سر فساد خور کړي دغسې به مځکه زه د مرداره کړي لکه پیرانانو چې مرداره کړه یا رب العالمین ذات ستا د عبادت دپاره ستا د اطاعت دپاره ستا د سجدې دپاره صرف موږ بس یو و موږ ته امر وکړه چې سجده درته ولو و موږ ته امر وکړه چې ستا تسبیحات ذکر اذکار کو الله وایي په دې کې زما ځان ته جلال او شان زه ځان ته خپل طاقت وتې د فشار کوم زه خپل امتحان د انسانانو باندې راولم زه ځان ته نور شی پیدا کوم را خوښه مې زه له بیا به له بنده سره تر ته زیات له خپله بنده سره به زیات مینه محبت ساتم چې څه چې مې انسانان پیدا نن دا د انسانانو مځکې پر سر آباد ټوله مځکه د انسانانو پر سر باندې د سپین ولاړ ده ټوله مځکه پټه کړه انسان اوس دغه آیات ته راست قرآن مجید آیات ته راست و ټوله دنیا انسانان ته اوس الله وایي یا ایها الانسان ای انسانانو دا نه وایي چې یا ایها المسلمان مسلمانان دا نه وایي چې یا ایها المؤمنین ای مؤمنان دا نه وایي چې ای پلانی قوم والا یا پلانی کلي والا یا پلانی ملک والا مطلق اعلان وسو چې یا ایها الانسان په انسانانو کې تور سپین خاړه کم ژبه کم ملک ټول انسانان پکې شامل شو که پر وچ دي که پر لاندې دي که په ځنګلو کې دي که په صحراو ټوټل الله تعالی غږ پر اوسئ ما غرک بربک الکریم ما غرک بربک الکریم ته چشم ورکه کې اچولی له خپل رب کریم ازاد په کوم اعمالو به ما ته راسې کوم اعمال به دې ما ته اخیستې روان به دا ته چې کومه کلمه وایه آیا دا کلمه ته کومه روزه نیسي آیا په دا روزه به راسې
ته چې کوم حج کوم تکبیرات کوم ترتیب سیستم کوي آیا په دغه ماته رس نو انسانان بعقل دی امام غزالی صاحب رحمه الله فرمایي وایي ټول انسانان درواغ وایي ټول انسانان هر انسان دغه نارې وایي چې ما پر خدای پر رسول ایمان اول هر انسان دا نارې وایي چې بالقدر والخير والشر من الله تعالی والبعث بعد الموت زما ایمان چې رسو محشر به زه راپورته کېږم د الله حضور ته به حساب امام غزالي صاحب ټول درواغ وایي یا هم د دې شي اختیار دغه نه کوي تیاری نه کوي چې د الله حضور ته به زه څه شوالو زمونږ لمونځ په سم روزه مو سم اوس زکات مو سیس حج مو سیس کومه عبادت زموږ په ترتیب برابر کومه عبادت زموږ د الله په حضور کې برابر اوس علماء کرام فرمایي چې اوس وایي چې الله وایي ما خلق الجن والانس الا ليعبدون ما انسانانو جنات نه دي پیدا کړي صرف د دې خبره لپاره چې دوی به زما عبادت کوي اوس عبادت کې بیا په دغه آیات کې بیا خراب په عبادت کې اوس مفسرین خبره کوي چې دا عبادت وایي وچشته دا عبادت وایي وچشته دا عبادت کېږي څنګه دا عبادت د چا تر مخ کېږي په څه وخت په کوم ټایم په کوم حالات کې کېږي عبادت تعریف تعالی علماء وایي عبادت او دختل کېږي چې ته صرف په خپل زړه کې هغه لوی رب وپېژنې چې یا رب کریم ذات بې تا ماسې او بل عبادت سړی نشته چې زه هغه ته سجده ولګوم زه هغه خدای ومنم زه هغه خالق او مالک او رازق ومنم چې هغه ته خپله سر کښته کړم علما دغه کښنه یې تعریف یې کړی کښنه یې تعریف یې کړی چې انسان دغه عبادت خپل زړه ته واچوله اوس علما وایي بیا به ته د دغه لوی رب سره له دغه خدای سره ته ملاقات څنګه کوې ته ورسره ملاویږې څنګه چې انسان وایي زه په پلاني باچا مین یم په پلاني خان مین یم په پلاني ملک مین یم په پلاني سردار په بل مصر په قصر مین یم چې کوم انسان خپل زړه ته د مینتوب یا د هغه د قدر د عزت د جاه جلال هغه قدر خپل زړه ته واچي چې پلانی ډېره معتبره تر ما نو هغه د انسان په قدر زړه کې دننه یو بل رګ ورسره پیدا سي هغه رګ بیا دغه طلب کوي چې زه دغه چا سره ملاو سوی وای په پلاني ویل یم بس ارمان چې زما یو ملاقات سره دغه یې مې واورېدلی لاس یې مچ کړی ورسره کښېنستلی وای ورسره ګایېدلی وای و چې انسان وای چې زه د خدای عبادت کوم د خدای عبادت څنګه کوم زړه ته واچولی چې خدای یو دی شریک نه لري یک تنها دی د یو صمد ذات دی یو څوک دا رقم بل ذات نشته بیا خدای ماسې چې هغه ته سجده ولګي دا عبادت په انسان کې راغلی د انسان زړه ته نور ولې دی اوس چې نور ولې اوس به انسان علما وایي چې څنګه به ملاقات اوس اول قدم چې انسان وایي لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله دغه وایي چې نشته بې معبود خدای ما سوا یو لوی رب داسې ولې زړه ته رڼا ولې زړه ته رڼا لاړه زړه یې مزین شي زړه یې منور شي څه شو بیا له هغه بعد دا په دې کې د عبادت یو ماده راغله یو ترتیب راغلی یو لاره پیدا شو اوس به دغه لاره ته دا رقم خلاصوې دا رقم یې صفا کوې دا رقم یې جوړوې چې تا ته تګ اسانه شي چې ورسره انسان سره ملاقات وکړي څه شو نو هغه دوم شی محمد رسول الله محمد رسول الله هغه خدای یو دی رسول من محمد دی اوس به اول ملاقات اول شفقت اول اتحاد من محبت دا به د پیغمبر سره پیدا کوي که تا د الله رسول راځي که تا د الله رسول پیدا کړي که تا من محبت شفقت اتحاد د خدای رسول سره پیدا شوي تا رسول پیدا کړي علما وایي چې رسول پیدا شوي خدای په خپله پیدا شوي حبیب الحبیبی حبیب الله کم انسان چې د خدای د رسول یاد شوی چې کم څوک د خدای د رسول یاد شوی الله وایي زه د هغه بیا یار زه د هغه یار یم ولې د زما د یاري وکړه د زما د قدرمن قدر وکړي د زما د عزتمن عزت وکړي الله وایي زه د هغه عزتمن زه د هغه قدرمن دا یو طریقه دا یو یاره بله د جوړ شو دا د انسان صورت پیدا شو حیات یې جوړ شي صورت طاقت پیدا شي و چې انسان وای چې ما انسان دونه ما یو ذات دونه شناخته کې اوس د دغه ذات سره ملاقات کول غواړم
اوس غږېږم الله په خپله وایي 15 وخته راځه له ما ته سجده لګوه د ما سره عبادت کوه. اوس چې انسان سوچي چې 15 وخته لمونځ آیا دا زما یو عادت دی چې کوم راسه مسجد ته اودس مو وکړئ لمونځ مو وکړئ بس سجده وکړه رکوع وکړه دعا وکړه امین خدای وبخښه بس لاړ سخت دا یو عادت دی چې موږ کوو دا یو عادت دی. ما ته ټولې عبادت اوله نقطه دا ده هغه اوله نقطه لا اله الا الله هغه اوله نقطه دا ده چې هغه ته د زړه سره تعلق ولري چې ستا کې شوق پیدا شي ته له سجدې خوند پیدا کړې ته له رکوع خوند پیدا کړې ته له خپل عباداتو له دعاو خوند پیدا کړې ستا ارمان وي. صحابه کرام څه چمونه کول د ماپښین لمونځ به وشي بیا په دا مسجد په یو کنج کې به ناست نو الله الله به یې کولی په انتظار به ویل چې یا خدای یا خدای څه کومه دا بل ملاقات راځي څه کومه ستا دا بل ملاقات و ماته راځي د دا بل ملاقاته پورې به انتظار وی چې څه کومه د مازدیګر جمعه ده بیا به مې تر ماښام ته اذان انتظار بیا به تر ماخستن ته اذان تر انتظار چې څه کومه دا لمونځونو دا رقم شوق پیدا سوی الله د بنده اوس دا رقم ځله یو شول. اوس علما کرام فرمایي اوس الله وایي آیا ای انسانان ته چې له ما سره دونه مینه محبت پیدا کړي او ما ته تنمي راورسېداست اوس دا غواړاست چې له ما ته نور ځانونه نږدې کړي اوس نو روزه ونیسي زما یو بل شرط مکمل روزه ونیسي روزه به څنګه نیسي روزه یې ونیوله عبادتونه الله وایي که تا و ما ته یو قدم په خلاصه خوله کې راست ما ورته ته 10 قدمه دراستل یو علما وایي چې څوک د الله حضور ته د الله خوا ته یو ګز یو ذراع یو ګز قدم تګ کوي الله جل جلاله و خپل بنده ته 10 ګز ورنږدې کېږي 10 ذراع ورنږدې کېږي. اوس الله وایي چې انسان ته ما ته نور ځان ورنږدې کړې ته له ما سره نور شوق پیدا کړې ته له ما سره نور ورنږدې کړې وایې که څنګه به کوې داسې به کوې راسه روزې میاشتې مبارک ته راسه رالې دلته دا ستا یو قدم ستا یو عبادت یعنی که تا و ما ته یو قدم راواسې یو ګز رانږدې شوې دا ستا یو ګز زه په 80 ګزه بدلوم دا یو عبادت زه په 80 درجو په عبادت بدلوم. اوس نو یوې درجې ته 80 درجې ورکړه الله تا یو قدم راسې الله تا ته زر درکړي او 80 درکړ هغه الله جل جلاله ستا په 80 کې 80 زر کړ تا ته نور درنږدې شي خدای انسان ته نږدې دا د روزي او بل برکت. بس اوس علما وایي چې څه ټیم انسان او خدای معشوق د انسان تر چوکاټ ته دروازې ورسېږي اوس الله ورته وایي چې انسانه تا مونږ کلمه وویلې روزه دې ونیوه مونځ یې وکړی اوس تر ما راغلې زما چوکاټ ته راورسېدې زما او ستا په مابینځ کې اوس یو شی تا ته ما مال هم درکړی ما کې ستا سره مرداري ده د مال مرداري وباسه زکات وباسه هغه بېبختي وباسه چې تر دا چوکاټ ته راننوځي انسان او مال زکات وباسه رب د الله حضور ته ځان ونږدې کړي چې څه ته ونږدې شوې اوس د خدای او د رسول بنده په مابینځ کې یو شی پاتې شولی بنده راغلی د الله په کور کې ویل حج ته ولاړې بیت الله شریف ته راغلی د الله په کور کې د الله حضور مخ ته ولاړ دی بس اوس نو خدای او بنده دا رقم په کور کې سره ولاړ دی د ګرځې بنده وایي لبیک اللهم لبیک الله ورته وایي وایه بنده څه غواړې وایه بنده ما ته راغلی څنګه د ځان ونږدې کړي په کلمه په روزه په زکات بیا راغلی حتی که زما کور ته راغلی اوس چې بنده د الله کور ته ننوتی اشه یو انسان چې د بل انسان و کور ته ننوتی ورس بیا څنګه ننوتی ورس شرطونه هم پرې کوي مړه که ته زما پیټک ته راتې پلانی کار به هم کوې هغه د وکړئ او پلانی کار به هم وکړې هغه د وکړې بیا راته اوس به نو پلانی کار کوې پلانی وکړې چې ټول شرطونه ورپوره کړې چې آخري کور ته ورسې چې هر څومره ظالم انسان په زړه کې بیا هم رحم در باندې رب کریم ذات رحمان رحیم ذات دی تر بنده نه او پیغمبر علیه السلام فرمایي چې لوی جل جلاله ذات داسې رحمان رحیم دی چې مور پلار چې څومره پر اولاد مهربان تر 80 وار نه علما وایي په 100 وار الله جل جلاله پر خپل بنده زیات مهربان او چې بنده دا ټول شرطونه مکمل د الله په کور کې د الله حضور تر پیش چا تر ورسېدې نو چې بنده الله ته وایي لبیک اللهم لبیک یا خدای زه ستا په کور کې حاضر یم لبیک حاضر یم اللهم لبیک یا خدای زه حاضر یم لبیک لا شریک لک لبیک ای خدای زه تا ته حاضر یم
ته یو شریک نه لرې زه بیا ستا صفت بیانې بنوم نو ته سوچ چې الله جل جلاله څومره محبت ورکړي څومره شفقت ورکړي اوس زموږ عبادتونه ما ورته ته وایي چې علما وایي یا انسان ما غرک بربک الکریم ګوره دا ما تېر د عباداتو صفتونو بیان چې هر عبادت یو مقام لري دا د الله خواته انسان کشي و چې انسان په دون عبادتو باوجود روزه یې ویني وکلمه یې وویلې لمونځ یې وکړي هر څه یې وکړ هغه باوجود خدای نه سو ته پیدا نه خدای په کور کې پیدا شي نه په مسجد کې پیدا شي نه په بازار کې نه په مکه مکرمه کې په یو بنده خدای نزل برابرېږي اوس علما وایي چې الله وایي یا انسان ما غرک بربک الکریم انسانه ستا اعمال داسې اعمال نه دي ستا ما ته راځي ستا اعمال داسې روزه نیسې د عادت مطابق یې نیسې روزه نیسې د ریا په کار یې نیسې لمونځ کوې د ریا په مطابق کوې لمونځ کوې د عادت مطابق یې کوې کلمه دې ویلې ده صرف په دې خاطر یې ویلې ده چې ما ته بیا په دا کلي کې څوک نه وایي چې ته کافر یې که ورنه کلمه کله تا مخته کلمه لرې سوله ته به یې زنا به یې شراب به یې ظلم به یې خونکاري به یې د مسلمانانو پر مالو به حق وهل به یې سود به یې ته به یې دنیا به ستا یې ژوندګي به ستا یې تر تا بیا غټ فرعون لوی ظالم بادشاه د ځمکې پر سر بیا نه دا خو د انسانانو د ګرځول د غټ سبب دی بس مسلمانان مړون الله اوس د مین اخري یو خبره بل ته کوم علما کرام فرمایي چې کوم چا چې د الله حضور ته ورپېښېدی بالول دانه هارون رشید او د بالول دانه یو ګواکچه ده بالول دانه یو ورځ ولاړ دی په خپل محل باندې هارون رشید راغی بیت ورسره د لاس لرګی نه سپین ږیری چې ګرځي لرګی لکه دې ته بیت وایي دا بیت ورسره و دا بیت دا رقم خپل بیت ورک ورته ویل بالوله دا بیت رواخه دا بیت زه بعقل انسان تر کوم نو ته ما تر څوک بعقل تیر شو دا درواخه اوس وګرځېږه په ټوله بغداد کې وګرځېږه که تر تا بعقل تا څوک پیدا هغه ته ورکړه نو په څه ورته ویل بالول دا بیت ورسره دی ورسره دی ورسره دی ورسره دی ورسره دی بل ورځ هارون رشید په مرګ پروت پر سکندر پروت هارون بالول خبر شي چې هارون مړ کېږي سبا په منډه منډه ځان ورته راورسېد ورته راغی بس سر ته ولاړ سلګۍ شروع ورته ویل هارونه ول بالوله تا له لرګی په لاس کې دی بیا عقل نه کوي دا ما ته معلومه اوس تر تا بیا عقل انسان است نو ځکه دا بالور د اوس په تاسو لرګی ول ته چېر روان یې څه کوې بس و د بالوله دعا یې کوه زیاته روان یم د الله حضور ته روان یم ولوس د الله حضور ته روان خلاص شوی نو ملاقات دی نو خوشحاله او بس حساب کتاب ډېر ګران ورپسې ګران تاسو بل دا مرحله وتلې ستا به یو 40-50 بعضې روایاتو کې راځي 100 فوجه به د مخ ته روان 100 فوجان به د شاته روان 100 فوجان به وسېرته 100 فوجان بل سېرته ټانګان به اوس دا اتیان به اسان لوی بلې به درسره وې ته د یو ملک بل ملک بچایي ملاقات بس دی ته به په لوی غټه دبدبې کې به روان وې نن د الله حضور ته روان یې روان یې 100 فوجان مخ ته سره بوځه 100 شاته سره بوځه ورسه الله حضور ته ورسه هارون رشید نو داسې خوا بده شو اته سلګۍ شروع دي زکندن شروع دي اته بالول غلط سوالونه شروع کړل سخت سوالونه شروع کړل ولې بالولا د الله حضور زور زم ما په لاس کې بزمال اعمال او ما سو بل شي بلای بالول ورګي ورته ورځول ورته ما بیا کړ انسان ته بالو ارونا درواخه دا لرګي درواخه ما بیا کړ انسان ته چې تا ته به ما ورځه په خپل منځو په روزو په زکاتو په حجو زه خدای و ما خدای به زله زړل ما خدای یاري دوستي به کوله ته به راغلې تا به او بالوله څه کې په خیرانه جامه کې ګرځې او بالوله څه کې چې زاړه 24 ګنټې په مسجد او بالوله څه کې چې له خدای ډېر غواړې تاسو بیا کړ بللم ما خو تیاری کوله دغه تګ لپاره تا تیاری نه کوله واخه دا لرګی در وخت ما بیا کړته واخه په ټول بغداد کې تر تا بیا عقل نشته هارون وزرل او بالکل ته ما بیا عقل نشته چې ما به تل دې تا خدای په عبادت کې زره مشغول است تا خدای په یاري دوستي کې زره مشغول است زمون زما بچي به ولا پلانې روان نه پلانې ملاقات پلانې داسې سو پلانې لاړې پلانې به داسې شروع پلانې ملا مقابله به داسې کو ما ټول سوچ داسې او چې ما پر تا سترګې لګېدې ته به یا پر سجده یا پر روزه یا د خدای په عبادت لګیا بېشک بالوله ته د الله حضور ته روان یې او تا سره به سم اعمال یې زه روان یم نماز به حصې کتاب کېږي بالوله نور زه هم څوس ورلې سریع د پش زغ راواست
اور تکسر ورته ورته وغورځول ورته ویل ای هارون په سریه باندې پر اور سپینه دی تکسر ورته ودرېدی ورته ای هارون زه خدای به زما خدای په مابینځ کې به دا کچکول بس خدای ما ته وایي چې لمونځونه روزه او زکات حج زه به ورته وایم خدایه دا ستا فرض کرده شیان دي د بنده حق راته وایه که په ما ستا خو راته وایه دا ستا شیان ته مهربانې ته پېژې ستا کار پېژې زما حساب مه کوه او ای هارونه ته له ما ته د منټ په منټ حساب راکړه پلانی یتیم څنګه شو پلانی غریب څنګه شو پلانی څه د ظلم وکړي پلانی دې وټکوئ پلانی دې بې کسه قیدي کړئ ای مسلمانانو ورونو اصل د مطلب د خبرې دا دی چې تاسو په خپلو عباداتو کې داسې خوند پیدا کړئ سبا د الله حضور ته ځو په شرمنده نه یو د الله حضور ته ځو سمو سترګې لوړې الله جل جلاله دې موږ ټول ته هدایت ته صراط مستقیم راته وشي مسلمانانو ورونو د الله د حضور ته د تګ څخه مخته څه نوې څه تیاری در سره پیدا کړئ ورنه دا لمونځونه روزې او زکاتونه حجونه دا زموږ یو عادت دی د پلار له نیکه راپاتې دی موږ خو سیو مسلمانان نه یو موږ وارثین مسلمانان د پلان نیکه څخه اسلام را پاتې دی بس پکښې یو بس دوام کوو مسلمان یم زه خو نه پلار مسلمان نیکه مسلمان لکه میراث چې را پاتې مسلمان هغه دی چې انسان په خپله کلمه ووایي الله حضور ته پرک تصدیق زړه کښېږدي